زامن د یوې مور او پلار نه بېلېږي ورونه په کرښو او تار نه بېلېږي جار زمن د یوې مور او پلار نه بېلېږي ورونه په کرښو او تار نه بېلېږي ووایې غوږ د تورخم زنځیر ته چې پېښور له ننګرهار نه بېلېږي جار زامن د یوې مور او پلار نه بېلېږي ورونه په کرښو او تار نه بېلېږي ووایې غوږ د تورخم زنځیر ته چې پېښور له ننګرهار نه بېلېږي دا مو دریځ دی یو پیغام مهم دی هر چاته نه مو ټیټ کړی دی او نه ټیټوو سر چاته جنرال صاحب بیا یې راجګ کړي او زموږ کوکې یې وغورځوي خدای پاک چې ورکړي د میږي غوندې وزر چاته ښکته ورونو ته چې خپل مو دي خپل یې یو که سل کلونه نور هم تیر شي نه ور پرېږدو خپل پېښوري او پېښور چاته جار خپل مو دي خپل یې یو که سل کلونه نور هم تیر شي نه ور پرېږدو خپل پېښوري او پېښور چاته او دا وږي تږي د کیسه واوري په خلاصو غوږو نه موټی خاورې ورکوو نه ذره زر چاته او چې د میو په خم واوړو په خپل کړي قسم واوړو رانه هیر شي جنتونه موږ چې هم په غنم واوړو عاشقي د بیا تازه شي پرېږده ښه چې په غم واوړو موږ د ونو پاڼې نه یو چې وخت واوړي موږ هم واوړو داسې وخت به کله راشي چې آزاد په تورخم واوړو جار مننه داسې وخت به کله راشي چې آزاد په تورخم واوړو یو بل شعر د ماته خوند نه راکوي تکراري ده خو د ډېرو ملګرو په غوښتنه کډې تړولې ونې له کلي ځولې ونې خلک مو نه پرېږدي خلک پرېږدولې ونې ښیو د چا په کار کې کار نه لرونې ونې پیل یې له ځانه کوو موږ چې ګڼولې ونې بوج شو په روغو خلکو څه به کولې ونې خپل یې کرولې ونې خپل یې رېبولې ونې څنګه چې ولې ونې هغسې یولې ونې موږ په توان کې خوښ یو نه یې ګټولې ونې